अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़िहि मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। वक़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्न फ़िल जन्नति बाबन युक़ालु लहु अज़्ज़य्यान यदखुलु मिन्हु अस्साइमून यौमल क़ियामा ला यदखुलु मिन्हु अहदुन गैरुहुम युक़ाल अय्न अस्साइमून फ़यक़ूमून ला यदखुलु मिन्हुम अहदुन गैरुहुम फ़इज़ा दख़लू उग़लिक़ फ़लम यदखुल मिन्हु अहद। रवाहुल बुख़ारी। सदक़ल्लाहु मौलाना अल-अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन वश-शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अज़ीज़ान मन, बुज़ुर्गान मुहतरम, जमियतुज़ ज़ैतून तरफना मसाइल रमज़ान कोर्स अवल वर्ज़े के ज़ता सो अटोल अहबाब ता खुश आमदीद बखैर रागले। नन बमूंगा द रोज़े तारीफ़ दो और दो रोज़े अक़साम और रोज़े अहमियत फ़जीलत और दो रोज़े शराइत पर हवाले से गुफ्तगू अर्ज़ करूँ। रोज़े तारीफ़ दादा से उलमा लिखली द रोज़े तारीफ़ था इमसाक यानी बचीदन रुकना बचना दादा रोज़े सुकुम दा लुग़वी माना दा और रोज़े इस्तिलाही माना दादा तो सुबह सादिक न होने सा और गुरूब आफ्ताब रसे दरेश शानों ना अखपल जान मने कौन खाने ना पीने ना और इज़्दिवाज ताल्लुक़ ना अखपर जान क़स्दन दा बचवन दा रोज़ादा लिहाजा कचेरे चा मतलब दे सुबह सादिक ना खो नियत वो तो रोज़े खो गुरूब आफ्ताब ने तकरीबन 2, 3, 5, 10 मिनट मख सू खड़ू रोज़ा नशवा हमदरंगे यो सड़े मतलब दे का सहर ना सुबह सादिक ना होने सा गुरूब आफ्ताब पर इसम ने जो खड़ली ने खाना पीना इस दिवाजी ताल्लुक़ ने दा कायम करे लेकिन नियत दो रोज़े नौ नदी रोज़ा मुनशवा दिवा जीवानी मा क़ैद वाला को क़स्दन दा दो रोज़े चुकुम दा तारीफ़ था और रोज़े चुकुम दा अक़साम दी फ़ुक़हा लिखली दी बुनियादी तौर पर रोज़ा चुकुम दा शपक किस्म दा शपक अक़साम दी इजमाली तफसील नगर च वह जुड़ेगी फ़र्ज़ रोज़ा, वाजिब रोज़ा, मसनून रोज़ा, मुस्तहब रोज़ा, नफल रोज़ा, मकरूह रोज़ा। व मकरूह किम दुआ किस्म दी मकरूह तंज़ीही और मकरूह तहरीमी। नो फ़र्ज़ रोज़ा कुमरा नुआ फ़ुक़हा लिखली दी रमज़ान रोज़ा हमदरंगे रमज़ान क़ज़ई कुम रोज़ा दा हमदरंगे ज़िहार क़त्ल और द कसम कुम कफ़रा दा गौला रोज़ा शवरा हमदरंगे एहराम पाबंदियान खिलाफ सुकुम मतलब दैस गवशी मतलब एहराम के शिकार वगैरह कौन दा कुम रुजूदी कना दा टोल सुकुम दा फ़र्ज़ रोज़ा किश मरेगी वाले से दा क़तई दलील सरा साबित थी दिवा जवान फ़ुक़हा कली दा फ़र्ज़ रोज़ी दी और वाजिब रोज़ा सरे नज़र होना सी समा का फ्लंके का रोशी नज़बो रोज़ा नसम नो दा वाजिब रोज़ा दा मसनून रोज़ा 10 मुहर्रम रोज़ा और सरा 9 मुहर्रम दा मसनून रोज़ा दा और मुस्तहब रोज़ा हर महीने के दरे रोज़न सतन ख़ास तौर पर अयाम 20 यानी 13, 14 और 15 कमरी कुम तारीख़ था अगबानी दा रोज़ा सुकुम दा मुस्तहब दी और नफल रोज़ा दिन अलावा कुमा रोज़ी देगा नफल दी यानी काल के रमज़ान अलावा सौरे से सड़ा नसी रोज़ा नसी नो दा उसको रोज़ा दा नफल रोज़ा दा और मकरूह माता सोखिल मकरूह बेदवा किस्म दी मकरूह तंज़ीही और मकरूह तहरीमी। मकरूह तंज़ीही फ़ुक़हा कली दी सिर्फ 10 मुहर्रम बने रोज़ा नस्तान यानी 9 मुहर्रम बने या 11 मुहर्रम बने मक्के और सा रोज़ा न निवन सिर्फ 10 मुहर्रम बने वा रोज़ा निवन दा मकरूह तंज़ीही दी और मकरूह तहरीमी सुकुम दा ईद पर रोज़ा नस्तान हमदरंगे सुकुम दा अयाम तशरीक़ थी आगे के रोज़ा नस्तान दा फ़ुक़हा कली दी सदारो सुकुम दा मकरूह तहरीमी दी दा चोरे से रोज़ा न की गए नाजायज़ दा और रोज़ा सुकुम दा दागा दुआ हिजरी के हुकुम दा फ़र्ज़ शवी दा रमज़ान में दिन मख के 10 मुहर्रम सुकुम रोज़ा वा दा फ़र्ज़ हुआ बैदा ख़त्म शा और रोज़ा मुकम्मल में सुकुम दा पदी उम्मत बने दा फ़र्ज़ हुआ। कुरान पाक अल्लाह ताला फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ए ईमान वालों तासु बाने रोज़ा फ़र्ज़ शवी दा
تاسو نو مخکې خل کوم امتونه تیر شوی دغه باندې روزه فرض کړی شوی و نو دینه معلومیږي چې مخکې کوم امتونه وو هغه باندې روزه فرض و نو فقها لیکلي دي چې روزه 10 محرم و بیا هغه نه پس کوم نه غوړه فرضیت ختم شو او پر دې امت باندې کوم نه د رمضان میاشتې روزه کوم نه دا فرض شوی او دې فضیلت خو تاسو ډېر وړاندې دي فضیلتونه خو ډېر دي مثلا یو حدیث تاسو سماوس خو شروع کې تاسو را ذکر کو بخاری شریف کې غاره روایت شوی دا سو سرکار دو عالم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي ان فی الجنه بابا جنت کې یو دروازه ده یقال له الریان حتی ریان یلیشي يدخل منه الصائمون يوم القيامه قیامت پر ورځ به روزادار هغه دروازې نه داخليږي لا يدخل منه احد غيرهم او روزادانو علاوه بل څوک دروازې نه نشي داخليدلی يقال اين صائمون اعلان بوشي روزادار چرته دي فيقومون او بودريږي لا يدخل منه احد غيره او غنه ثواب بل څوک نشي داخليدلی فاذا دخلوا سکله دا روزادار ریان باب نه داخل شي او غلق نو دا باب دروازه به کوم دا به بند کړل شي فلم يدخل منه احد دینه پس په بل څوک نه داخليږي بخاری کې دا روایت ته همدارنګه جامع ترمذی کې روایت ته سرکار دو عالم صلی الله علیه وسلم فرمایي تاسو ورېدل دا ولا خلوف فم الصائم اطيب عند الله من ريح المسك روزادار خولي کومه بدبو ده دا الله تعالی په نس کوم دا مسک خوشبونه هم زیاته محبوبه ده ترمذی کې دا روایت هم درنګ به شمار روایتونه دي تاسو غوړلې دي او بل شي کوم دا په باره کې کوم گفتگو کوم غادر روزه شرایط دي نو فقها کوم دا 7 شرایط روزه د پر لیکلې دي روزه به کله صحیح کیږي اول شرط دا چې مسلمان وي کس کافر باندې روزه نشته کشر کافر عیسائی يهودي همدغه کڅوک مرتد شي او روزه وهم نسی کنه او روزه نیت مولې نبی دغه روزه نکیږي همدغه فقال کړي دي کچېری یو کس کافر وي غا صبح صادق نه تقریبا 1 منټ 2 منټ 15 منټ نمخ کې مسلمان شي نو باندې روزه اوس دغه فرض شو د روزه اوس نسی او کچېری یو کس کوم دا ورځ ټیم کې مسلمان شو کافر او مکه ورځ ټیم کې مسلمان شو روزه کې نو دا روزه په دې باندې نشته او د دې قضا هم دې باندې ورسته نشته باندې څنګه دا روزه فرض کړه هغه ټیم کې د دې د سړی کې د کس کې د روزه اهلیت نو نو دې واجب باندې دا روزه باندې فرض نه ده د فرض نه ده نو دې قضایم په دې باندې نشته البته کوم دا ابدا به اوس روزدار سره بهتر دي پر ادا ده دا مخامر سو نخري سو نسکی امر روزدار څنګه وخت لري مخامر سدام تیر کی دویم شرط کوم دا بلوغت ته بالغ وي نه بالغ باندې روزه فرض نه ده نو ک الکوي یا مرنګ جن کوي نر یا خزا ومشومه فغبن غب کنه بالغ ونی غبن روزه نشته اور بلوغت عمر سکم دا فقال کله دا زیات نه زیات 15 سال لا 15 سال باندې پس په مطلب خامخا روزه نسی او کغه نه مخکې څوک مطلب د بالغ شو الک سکم دا غته احتلام وشو شیطان ورته راغلو نو دا اختم نه روزه اوس نسی شروع کوي دا اوس 15 سال انتظار نه کوي اختم نه روزه دوم فرض شوی دا بنسی هنرنګ کا جنې دا او غته مطلب د حیض راغلو منسز ورته راغلی جمع وشوي نو استبدی باندې مطلب د روزه فرض شوی آیا عمر 12 سال لا آیا 13 سال لا آیا 14 سال لا مغه ټیم نه روزه نه سیدا اوس 15 سال انتظار نه کوي که روزه نه سیدا نو ګناګار ده او ګناه مطلب د ارتکاب کوي بعض اوقات والدین سیدا خو مشموله ده مثلا 13 کلمات یو کس فون وکړو ما بچی ته روزه په وخت کې مطلب ده منسز جمع ورته راغله او غبر اصل امور د ګرمیم ده ما ورته حضرت سے روزه قربانه فرض شوی دا خو روزه نسی وړي مشومه دا اصرار کولو سو کوم ګرمي دا مالو ګورا مشوم عمر کم دا یا ګرمي دا روزه باندې فرض شوی نو بعض اوقات والدین کوم نه به ورتي بس تاسو مشومه من سه روزه ایسه خبره نه ده نو دا والدین ګناګار دي دا به والدین ګناګار دي نو دی واجبانه کلام مشوم یا مشومه بالغ شي بلوغ ته ورسیږي نو ډایرک باندې روزه فرض یا روزه نشي دریم شرط کوم دا عقل من عاقل سړي باندې روزه فرض دي بالغ کوم دا هغه نه مجنون پاگل سکم دغه باندې روزه نشته خدا فقها لیکلي دي کچې یو مطلب د کس کله رمضان شروع شو غټی کو او به مینس کې سکم دا څو ورځې د پرغه مطلب د بهوشي باندې راغله غنه پس بیا ټیک شو نو دا سورج کوم بهوشي دی باندې غلی دا نو د دې ولا روزه مطلب دا څه دا به ورسته قضایي کوي البته که یو سړی باندې مطلب د اټول میش سکم دا غا
ټول مېش رمضان ټول مېش په بهوشي کې تیر شوله بالکل هوش او تر نغلو نو په غبن د دې روزه مطلب ده دا روزه غبن څوک دې غته معاف دي او څورم شرط فقاله کله د روزه علم ورته روزه د مبني فرض د روزه فرض د شریعت کې خدا ته سوزین کې اوسه ته دا مسله اخ کس پردا کوم کس مطلب ده دال حرب کې پد کیږي او غو مسلمان شو نو غا دال حرب یا دال کفر کې غته مستی پته نشته تو روزه شریعت کې فرض ده کنه نو غبنه اوس مطلب که روزه نه نسی غنمنه روزه فرض نه ده او کشری یو کس مطلب د دال اسلام کې پد کیږي نو غدا عذر نشي پېښ کولای چې ما خروجه ځکه نو ونیولې سماته روزه فرضیت علم نو روزه کې دارالاسلام کې جهالت حکم دا عذر نه ده البته دال حرب یا دال کفر کې جهالت عذر ده کا یو کستا دال حرب کې مسلمان شو پته نه و چې روزه فرض ده غو نه نستنه غو د روزه دا ون فرض نه ده ګورنګار نه ده او بل پنځم شرط دا سړی صحتمند وي صحت کا یو سړی مطلب د بیمار وي او مرض د سیدا څخه کچره غو روزه نه سیدا مرض بڑاو کیږي او مړېدو خطر ده یا عضو سکم ده غازه کېدو خطر ده یا بیماری سکم ده اوګدېدو خطر ده یا ناقابل برداشت تکلیف خطر ده نو په دې صورت کې هم د روزه معاف ته د روزه منسي او رسته قضایي کوي ومن كان منكم مريضا او على سفر فعده من ايام اخر پیغام شر سکم ده کس مقیم وي کيو سړی مسافر وي کنه او سفر سکم 48 میل انګریزي کیلومتر سکم ده 77.25 کیلومتر ان 77 کیلومتر جوړیږي کسې په دوره نیس تر سړی سفر کوي سفر باندې وځي نو غته مطلب د سفر پروژه کې روزه معاف تا ورسته قضایي کی ومن كان مريضا ومن كان منكم مريضا او على سفر فعده من ايام اخر لیکن دام تاسو ځین کې وسته یا خو یو کس مطلب د رمضان میاشتې مخ کې سفر باندې وته نو ځکه روزه نه نسی نو خیر معاف تا ورسته دی ونسی او یا دا کچر رمضان مې شروع شو او سره سفر کوي مې غد بر فقها شرط دال کړی دا ته سحرین یعنی صبح صادق کله صبح کیږي غنه مخ کې دا سفر د شروع کړی وي چې کله صبح صادق کیږي غا سفر شروع وي نو هغه سره غد پر روزه مافته کغه نه نسی د رخصت ته ورسته به قضایي کوي کچر یو سره صبح صادق په وخت کې غا مقیمو نو غا روزه نشي پرېږدولې غا روزه نشي هغه د پر رخصت نشته نو دا مطلب د تاسو ذهن کې اوسه دی او فقال کلی د روزه سفر په واسه کې روزه ستن نیوندا بهتره ده کله سړی نستل شي نو خبره ده ورته روزه کې ټول خلک روزه نسی نو سحری کوون او افطاری کوون دا آسان وي او کچري سړی سفر کې روزه ونه نسی ورسته نسی نو به سحری خورن عمدرنګ افطاری خورن او سحری جوړون دا به ډېر مشکلات سړي ته پیدا کیږي نو بهتره خبره ده کچري سړی روزه نستل شي نو نسی او سپیګم وم شرط حکم دا غدا خدای حکم دا حیض او نفاس نه پاک وي کچري چې یو خاجه ته حیض جمع منسز دی یا نفاس دا بچای شوی دا د ایام دی نو دا روزه نشي نستله دا به د روزه حکم دا قضایي او رسته کوي او دی وخت کې دا روزه نشي نستله نو دا ما مختصرا تاسو په مخ کې د روزه تعریف او د روزه اقسام او د روزه اهمیت فضیلت او د روزه حکم د شرایط ذکر کو الله تعالی دې ماته او تاسو ته د دین فهم او سمجھ نصیب کی اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم جزاكم الله خيرا